درنو لیدونکو سلامونه. د HTML د فارم اخري شپږمه برخه ده. په دې برخه کې به موږ د HTML په مرسته یو سمپل رجسټریشن فارم جوړ کړو. که چېرته تاسو د HTML د فارم مخکینی برخې یعنی اوله، دوهمه، دریمه، څلورمه او پنځمه نه وي لیدلې، تاسو کولی شئ ډسکرپشن ته لاړ شئ. هلته د ټولو لینکونه موجود دي. د هغې لارو تاسو کولی شئ ټولې ویډیوګانې ووینئ. کله چې موږ رجسټریشن فارم جوړوو په ویب سایټ کې دې ته ساین اپ فارم هم ویل کېږي. نو یا رجسټریشن یا ساین اپ فارم موږ جوړولی شو. اوس راځو لومړی د رجسټریشن لپاره لومړی کوډینګ کوو، وروسته بیا آوټپوټ ګورو. دې لپاره چې موږ فارم جوړ کړو نو د تیر په څیر فارم ټاګ استعمالوو. د فیلډ سیټ نه په استفادې سره موږ غواړو چې دې ته یوه خپله ځانګړې ساحه وټاکو. بیا د لیجنډ په مرسته موږ فیلډ سیټ ته ټایټل ورکولی شو رجسټریشن فارم یا ساین اپ here. نو لومړی د ساین اپ لپاره موږ فل نیم ته ضرورت لرو. نو د لیبل په مرسته موږ نیم لیکو. نو دلته کېږي چې انټر فل نیم یا همداسې فل نیم ولیکو. فل نیم لپاره فل نیم کې دوه خبرې دي، یو لاست نیم دی، یو بل فرست نیم دی. نو لومړی موږ فرست نیم لیکو. ټیکسټ صحیح دی، پلیس هولډر راخلو، لیکو انټر فرست نیم. بیا انپوټ راخلو، پلیس هولډر په مرسته لیکو انټر لاست نیم. بیا بیار لګو. بیا راځو دوهمه برخه چې د ساین اپ لپاره مهمه ده، هغه د ایمیل برخه ده، یعنی یونیک ایمیل باید دلته انټر شي. نو موږ ټایپ ایمیل لیکو، وروسته بیا دلته پلیس هولډر په مرسته موږ کولی شو ولیکو انټر ایمیل اډرس، ایمیل آی ډي، انټر ایمیل آی ډي. دې لپاره چې ایمیل آی ډي لپاره هم لیبل استعمال کو، ایمیل اډرس. بیا بیار، دلته هم بیار استعمالو. بیا راځو د دې نه وروسته پاسورډ برخې ته راځو. بیا د لیبل په مرسته کولی شو چې پاسورډ ولیکو، انټر پاسورډ. انپوټ ټایپ یې پاسورډ لیکو او پلیس هولډر کې ورته لیکلی شو انټر یور پاسورډ، انټر یور پاسورډ. بیا راځو د رجسټریشن لپاره بیا هم کنفرم پاسورډ راخلو، لیبل CPWD کنفرم پاسورډ، دلته هم کنفرم پاسورډ ورته لیکو. BR په مرسته لاین بریک کوو. بیا انپوټ ټایپ کې بیا هم پاسورډ ورته لیکو او دلته پلیس هولډر کې انټر کنفرم یور پاسورډ. بیا راخلو. کله مو چې دا وکړل د دې نه وروسته موږ شاید جنډر ته هم ضرورت ولرو. نو لیبل راخلو، دلته جنډر لیکو، بیا دلته جنډر BR. بیا انپوټ ټاګ راخلو. د جنډر لپاره موږ ریډیو بټن لوستلی و، دا چې جنډر څو برخې لري، څو آپشنز لري، موږ هر یو ته جنډر وایو تر څو موږ د ډیرو نه یو سلیکټ کړو. دلته میل ورته لیکو. بیا هم انپوټ ریډیو
دلته هم جنډر لیکو فیمیل بیا هم انپوټ ریډیو کیدای شي موږ اذرز ورته ولیکو بی آر لګو د دې لپاره شاید موږ ته میل یا فیمیل هر څه چې وي هغه موږ ته ډېر یوزرز موږ میل لرو د دې لپاره چې یوزر لپاره اسان وي نو موږ دلته چکډ کاروو نو موږ ته بای ډیفالت دغه چکډ وي که چېرته فیمیل موږ ته رجسټریشن کوي نو هغه کولی شي دا کوم چک مارک چې دی هغه په فیمیل کې ولګوي دا هم کولی شي بیا کله چې دا وشو دې نه وروسته کیدای شي د یوزر په باره کې موږ ډیټیل وغواړو یعنی اډرس دې موږ ته ولیکي اډرس دلته ورته لیکلی شو enter your complete address br دا چې ټیک اډرس شاید زیات وي نو موږ ټیکسټ یا استعمالوو دلته آی ډي کې موږ اډ لیکو روی د لسو نه 15 اخلو دلته موږ فار کې نیم لیکلی نو کېږي چې موږ آی ډي کې هم دا نیم ولګو دلته هم نیم بیا ایمیل اډرس راخلو آی ډي کې هم دا لګو پاسورډ راخلو آی ډي کې هم دا پاسورډ کنفرم پاسورډ راخلو دلته آی ډي ته دا سی پی ډبلیو ډي ویلیو ورکو جنډر مو دې ته مو شاید دا جنډر راخلو دغه په آی ډي کې لګو دلته اډ مو دلته لګولی دی نو اوس که چېرته موږ وغواړو چې دا ډیټا موږ سبمیټ کړو د سبمیټ دپاره موږ کولی شو چې یو بټن وکاروو انپوټ ټایپ سبمیټ وکاروو دلته ویلیو موږ ورکولی شو ویلیو کې ساین اپ کله کېدای شي موږ چې کومه ډیټا انټر کړې وي هغه ټول په یو ځل موږ هغه ریموو کول وغواړو نو یو بل بټن د ریسیټ په نوم موږ لرو هغې ته هم کلیر ډیټا یا کلیر آل ټول په یو ځای موږ کولی شو چې کلیر یې کړو نو دا رجسټریشن فارم شو اوس یو ځل د دې آوټپوټ ګورو دلته تاسو کتلی شئ رجسټریشن فارم یا ساین اپ شاید موږ دلته صرف ساین اپ ولیکو ساین اپ هیر دلته فول نیم نه وروسته یو بی آر لګو ایمیل سایز کم دی نو کېږي چې دې ته موږ سایز ورکو سایز 40 د پاس سایز بیا ډیریږي نو دې ته سایز یو ته 12 او بل ته 14 داسې 17 سایز ورکو پاسورډ دپاره هم سایز ته شاید ضرورت وي او یا هم نه وي کېږي چې پاسورډ موږ یو کې واخلو دلته بیا زه نه استفاده کوم همداسې ایمیل پاسورډ استعمال شو شاید دلته ما انټر پاسورډ دا یو زه لرې کوم نو زه یو ځل راځم انټر پاسورډ صحیح شو دا هم صحیح دی نو دا زه ایسته کوم صرف کنفرم پاسورډ دې دپاره هم همدا سایز ټاکم دې دپاره چې نورو سره یې سایز برابر شي سایز 18 ورکوم جنډر بیا راځم تقریبا برابر شو اوس کولی شم دلته نوم لاست نیم فرست نیم ایمیل اډرس همداسې پاسورډ کنفرم پاسورډ میل فیمیل
دا مې انتخاب کو او دلته کمپلیټ اډرس هم موږ کولی شو چې انتخاب کو. ته یو بیار لګوم اډرس شو، دلته ساین اپ دی او د بل کلیر دی. نو کله چې زه ساین اپ کوم ماته دلته هیڅ نشان نه راکوي، یعنی زه باید یو ویلیډیشن ولګوم، هغه دی ریکوایرډ دی په مرسته. فرست نیم لاست نیم دا هم ریکوایرډ دی، ایمیل اډرس هم ریکوایرډ دی، پاسورډ هم ریکوایرډ دی، او کنفرم پاسورډ هم ریکوایرډ دی، یعنی تقریبا ټول ریکوایرډ دي. شاید دې لپاره هم ریکوایرډ وکاروو چې بیا ریفریش کوم. کله چې زه ساین اپ کوم دلته نوم باید ولیکم، کله چې زه بیا ساین اپ کوم باید دا هم ولیکم. بیا راځم ایمیل اډرس هم ضروري دی، دلته sad@gmail.com لیکم. بیا پاسورډ زما نه غواړي، شاید زه host 123 ورته ولیکم. بیا هم کنفرم host 123، بیا میل فیمیل دلته کمپلیټ host تاسې لیکلی شو ازادي مینا host افغانستان اوس ټول ډیټیل شو، کمپلیټ شو. کله کله کېدای شي زه ځینې داسې معلومات ولرم غواړم چې دا ټول په یو وار اریز کړم. نو ټول اریز کولو لپاره کلیر آر بټن کارولی دی. دا ټول څومره ډیټا چې دلته وجود لري هغه موږ په یو وار کلیر کولی شو د کلیر آر په مرسته. نو دا و یو سمپل د HTML رجسټریشن فارم. د فارم برخې په همدې ځای پای ته رسیږي. نور ویډیو به همداسې جاري وي، کنټینیو به وي. د نورو ویډیو د کتلو لپاره زما د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې د الله په امان.